اتن کې د ورکې شوې سکاټلنډۍ ښځې جسد په سوټکیس کې موندل شوی افغان شکمن نیول شوی. د یونان پولیسو یو 26 کلن افغان وګړی د 38 کلنې سکاټلنډۍ خیریه کارکوونکې الیزا جنرس د مړینې په تړاو نیولی دی. د نوموړي جسد د جولای په 18مه د اتن ښار د کیپسلي په سیمه کې په یو پرېښودل شوې ودانۍ کې دننه په سوټکیس کې موندل شوی و. د یونان پولیسو وایي شکمن کس منلی چې د رأس جسد یې په سوټکیس کې د یو ځای بل ځای څخه انتقال کړی، خو د وروستیو راپورونو له مخې هغه د ښې د وژلو ادعا رد کړې او ویلي دي چې نوموړی د جسد د انتقال په اړه معلومات لري. د قضیې د دقیق څرنګوالي په اړه تحقیقات لا هم روان دي. رأس د جولای په 26مه یونان ته تللی و او د جولای په 15مه د خپلو نږدې کسانو سره وروستۍ اړیکه نیولې وه. پولیسو وروسته د څار کمرې د هغې د بانکي کارډونو کارول او د موبایل له لارې د هغې له ورکېدو وروسته استول شوي پیغامونه د تحقیقاتو مهم برخې ګرځولي دي. د راپورونو له مخې شکمن کس د رأس د بانکي کارتونو له لارې د پیسو د استولو په تور هم تر څېړنې لاندې دی. یوناني چارواکي د نوموړي پر وړاندې د وژنې، غلا او د وسلو اړوندو جرمونو تورونه مطرح کړي دي. د عدلي طب څېړنې لا بشپړې شوې نه دي او د رأس د مړینې دقیق علت په اړه وروستۍ پایله لا نه ده اعلان شوې. د یونان پولیسو او د بریتانیا اړونده ادارو ګډې څېړنې روانې ساتلې دي.